بسم الله الرحمن الرحيم. دا نن لیکچر زموږ سره په ورنیر کلیپر باندې دی. د دې نه مخکې زموږ سره د 9 کلاس په پلی لیست کې په ورنیر کلیپر باندې خپ ډیټیلز باندې لیکچر شته دی. خو نن موږ چې کوم دی پریکټیکل کوو. پریکټیکلی تاسو ته خیمه چې په دې باندې به موږ میجرمنټ موږ څنګه کوو. نو اول شارټلی دې ته وګورئ. دا خو موږ مخکې خپ په ډیټیل سره ډیسکس کړو چې دا ورنیر کلیپر دی. دا چې کوم دی په 1631 کې چې کوم ساينټیسټ دی پیر ورنیر, دا یو فرنچ میتمیټیشن دی. فرنچ دا هغه څه دا ډیسکور کړو. نو دا جوړ د سنې دا سټینلس سټیل. سټینلس سټیل مطلب دا دی چې په دې کې صحیح زموږ سره دا سټینلس سټیل چې دا دې ته زنګ نه لګيږي. نو ځکه دا یې سره جوړ کړی دی, د سټیل نه جوړ کړی دی, ته زنګ نه لګيږي. دا اوس مشتمل په سبا نه دی, دې یو سو پارټس دي. دې ته که تاسو خیال وکړئ دې ته ویل کېږي د دې لور جا. دې ته څه ویل کېږي؟ لور جا. په دې باندې موږ د یو ابجیکټ څه شو معلومولی, اکسټرنل ډایامیټر پی د یو ابجیکټ معلومولی شو. که فرض کړه زه دا مارکر دا سر راوالمه او زه د دې میجرمنټ کوم چې دا اکسټرنلی څومره دی, نو زه به په دې باندې څه کوم میجرمنټ کوم. که فرض کا زه د دې انټرنل ډایامیټر غواړم چې د انټرنل ډایامیټر به څومره وي, دا به زه بیا څه کوم, دا به زه بیا په دې اپر جا کې ورکوم. داسې صحیح شوله, دا پر اپر جا کې ما ورکو. دا د دې لپاره دی. دا کوم سکریو چې دی دا دې ته ویلی کېږي لاک سکریو. په دې باندې موږ څه کوو چې کله میجرمنټ موږ کوو یا دا سکریو ګیج بندوو, نو په دې باندې دا څه کوو, دا لاک کوو. صحیح شوله, دا اوس لاک شي, دا مخکې وروسته نه ځي. بل د دې کار بل یو دا دی چې کله زه میجرمنټ کوم نو کله دا زه لاک کمه داسې صحیح ده. دا فرض کړه دې د انټرنل ډایمیټر ګورم, دا ما لاک کو دلته, نو دا به اوس څه کېږي, دا به مخکې وروسته نه ځي. نو ماته به ایکوریټ میجرمنټ ایکوریټ ریډنګ به زه په دې باندې څه کوم اخیستلی شم. صحیح شوله. دا چې کوم دی دا یو دا دې ته ویل کېږي تم سکریو. دې ته څه ویل کېږي؟ تم سکریو, یا دې ته ویل کېږي ریټینر. په دې کار سره په دې باندې موږ دا کم موویبل سکیل چې دی دې ته موویبل سکیل ویل کېږي. دا نه دی, دا دې ته موویبل سکیل ویل کېږي ځکه چې دا پر مین سکیل باندې سره مخکې وروسته زی راځي. دې ته دې وجه نه څه ویل کېږي؟ دې ته موویبل سکیل ویل کېږي. ښه, بل په دې کې په دېز کې چې کوم دا دې ته ویل کېږي ډپت راډ. دې ته څه ویل کېږي؟ ډپت راډ. په دې باندې موږ د یو ابجیکټ څه شو معلومولی, ډپ شو معلومولی. که فرض کړه دې مارکر دا سر دی, زه دا ګورم چې دا څومره د دې ډپ څومره دی, دا به زه په څه کې میجر کوم؟ په دې ډپت راډ باندې به زه دا میجر کوم. نو ګورئ ښه, بالکل لاندې ورسېدی. دا به په څه باندې موږ میجر کوو؟ په دې ډپت راډ باندې. دا خو د دې چې کوم پارټ شو کنسټرکشن شو چې د هر یو کار څه دی دا موږ وویلو. اوس به په دې باندې موږ ریډنګ څنګه اخلو؟ نو فسټ آف آل به تاسو څه کار وکړئ, په دې کې به زیرو ایرر چک کړئ. صحیح شوله. زیرو ایرر مطلب دا دی دا زموږ سره دوه قسمه, یو ته پازیټیو ایرر ویل کېږي, یو ته نیگیټیو ایرر ویل کېږي. پازیټیو ایرر دته ویل کېږي کله دا مین سکیل لې کنه. صحیح شول, دا په ملي میټرو باندې صحیح مشتمل دی. او دا ورنیر سکیل چې دی دا صحیح دا په 10 ډیویژن باندې مشتمل دی. او ټوټل په دې کې سری 10 ډیویژن دی. او د دې لین څومره دی؟ دا 9 ملي میټر دی. نو د یو دا د یو ډیویژن نه د بل ډیویژن پورې به دا څومره شي؟ دا به زموږ سره راشي 0.9 ملي میټر به شي. اوس په دې باندې موږ کله ریډنګ اخلو, اول به موږ په دې کې څه معلوم کړو؟ زیرو ایرر به پکې معلوم کړو. زیرو ایرر مطلب دا دی چې په دې ورنیر کلیپر کې به زه چې کوم چې په دې کې خو ایرر نشته, نو هغه به څنګه معلوم ما د دې ورنیر سکیل چې کوم زیرو دی او د دې مین سکیل. که فرض کړه دا یو بل کون سایډ وو, بالکل یو بل څه کوو ټچ کوو, کتی ته تاسو خیال وکړئ دا بالکل یو بل د سری دا کون سایډ دی. اوس په دې کې سره ایرر پکې نشته. که فرض کا د دې دا زیرو د ورنی سکیل دا زیرو د مین سکیل زیرو سر ته دا لیف سایډ ته, لکه فرض کا زه داسې واخلم. ګوري ها
تاسو خیال دې ته وکړئ. اے دا اوس ما څه ته راوړو؟ لیفټ سایډ ته مې راوړو، تقریبا 1 ملی میټر مې دا څه کړو، لیفټ سایډ ته راوړو. اوس پرې کې ایرر موجود دی، نو دې ایرر ته به ویل کېږي پازیټیو ایرر. دا به مونږ څنګه کری کوو؟ دا به چې کله مونږ ټوټل ریډنګ واخیسته، نو د ټوټل ریډنګ نه به بیا دا ایرر څه کړو، دا به ماینس کړو، نو مونږ ته به بیا اگزیکټ میجرمنټ راشي. کتی تاسو خیال وکړئ که فرض کا دا زه په دې کې ایرر معلومه، فرض کا زه په ایرر کریئټ کوم، ګورئ ښه. په دې کې ایرر ما تقریبا کریئټ کو، فرض کا په دې کې ایرر ما څومره کریئټ کو، تاسو د ریورډ سکیل دی 0 ته وګورئ، دا د دې مین سکیل د 1 ملی میټر نه لږ سیوا دی. دا به اوس موږ څنګه معلومو؟ نو تاسو به د ورنیر سکیل داسې یو ډیویژن وګورئ چې هغه د مین سکیل ته صحیح بالکل کونساړي، که هغه هر یو ډیویژن په دې 10 ډیویژن کې به یو ډیویژن داسې چې هغه به د مین سکیل ته صحیح، دا به اگزیکټ کونساړي. دا به تاسو به دا خپ ډیپلی چیک کوئ چې کوم یو ورته سره دا بالکل کونساید دی. ډیر سکیل ته خیال وکړئ، نو په دې کې 1 2 3 4 دا 5 ډیویژن ته تاسو خیال وکړئ، نو دا بالکل کونساید دی د مین سکیل نه، چې کوم دا یو لاین پکې وګورئ که هغه د ورنر سکیل کم یو ډیویژن وي چې هغه د مین سکیل ته صحیح، دا کونساید دی. که تاسو دې ته خیال وکړئ، نو په دې کې زما سره دا 5 چې کوم دی، 5 دا بالکل کونساید دی. نو تاسو به دا 5 راوالئ او دا به ضرب کوي د ورنیر کیلیپر د لیس کاونټ سره. ګوره تاسو براوالی چې 5 × 0.1، نو 5 کم 5 دا براشي 0.5 ملی میټر. نو په دې کې زموږ سره ایرر څومره رالی؟ 5.5 ملی میټر ایرر په دې کې رالی. اوس چې کله زه په دې باندې کفرس کې زه د دې نیگیټیو ایرر معلومومه، نو نیگیټیو ایرر هو زه په دې کې داسې نشم کریئټ کولی، ځکه چې د دې دا خو مخکې نشي تللی که نه، چې مخکې نشي تللی. نو دې لپاره به زه فرض کا زه داسې کار وکړمه چې د دې د دې ورنیر کیلیپر چې کوم دا ورنیر سکیل چې کوم 0 دی، چې کله دا د دې مین سکیل د 0 لیفټ سایډ ته راشي، نو دا به نیگیټیو ایرر وي، او که رایټ سایډ ته رالو نو دا به صحیح، دا به پازیټیو ایرر وي. نو چې کوم پازیټیو ایرر دی، نو دا به موږ د ټوټل ریډنګ نه ماینس کوو، او کوم چې نیگیټیو ایرر دی هغه به له ټوټل ریډنګ سره جمع کوو. پازیټیو ایرر به موږ ولې ماینس کوو؟ نو که تاسو خیال وکړئ، نو د دې دا د ورنیر سکیل دا 0 سره دا د مین سکیل نه دی خو راغلی دی، مطلب موږ میرمنټ سوا اخیستی دی، لکه میرمنټ موږ سره سوا اخیستی، نو ځکه به دا موږ ماینس کوو. او که فرض کا چېرته دا 0 د دې مین سکیل د 0 نه دا لیفټ سایډ ته رالی، نو بیا به موږ څه کوو؟ بیا به جمع کوو. ولې؟ چې دا ورنیر کیلیپر ډېر دی خوا تللی دی، مطلب ریډنګ دی کم اخیستی دی، چې کم ریډنګ دی اخیستی دی، نو هغه به موږ ټوټل ریډنګ سره بیس کوو، دا به جمع کوو، نو موږ ته به بیس کې اگزیکټ ریډنګ به راکړي. سره څه دی؟ ایرر نشته، ځکه چې د مین سکیل او د ورنیر سکیل دا 0 د یو بل سره څه دي؟ دا بالکل کونساید دی. په دې کې اوس زموږ سره څه دی؟ ایرر نشته. صحیح شوله، په دې کې زموږ سره څه دی؟ ایرر نشته. که تاسو دې ته خیال وکړئ، نو د دواړو دا 0 د یو بل سره څه دي؟ دا کونساید دی. په دې کې اوس مطلب ایرر نشته دی، تاسو خیال وکړئ که نه، په دې کې اوس څه دی؟ دا یو بل ته بالکل کونساید دی، په دې کې ایرر نشته. اوس زه په دې باندې د دې مارکر دا ډایامیټر معلومومه چې دا څومره دی، زه به پکې دا کولاو کمه، پرې لور جا کې به دا کېدمه، او دا سکم سکریو چې دی دا به پسه کمه، دا به ټیټ کمه، چې دا څه کې ماته اگزیکټ ریډنګ راکړي چې دا دغه مخکې نه ځي. تاسو خیال وکړئ ماره پر کې سره دا مضبوط نیول شوی دی. اوس به تاسو څه کار وکړئ چې کم په دې مین سکیل ریډنګ به اول واخلئ چې دا زموږ سره دا څومره دی، نو که تاسو دې ته خیال وکړئ، دا زمون سره د 1 ملی میټر نه خو سیوا دی، د 1.5 نه لږ کم دی، 1.5 دی، مطلب 1.6 نه دا څه دی؟ دا کم دی. خیال وکړئ، ځکه چې دیس پورې خو دا کوم غټ لاین چې تاسو ته ښکاري، نو دا زمونږ سره څه دی؟ دا خو 1.5 دی، نو دا بیا 1.6 او 1.7 او دغه شانته بیا 2 ته رسیږي، نو دا زمونږ سره څه دی؟ دا د 1.5 نه سیوا دی، نو زه به مین سکیل ریډنګ 1.5 اگزیکټ واخلم.
زما مین سکیل ریډینګ څومره والما؟ مین سکیل ریډینګ به زه واخلم 1.5 ملی میټر به زه دا واخلم. اوس چې دا کوم سیوا وو چې دا کوم ریډینګ ما سیوا لکه د 1.5 نه دا سیوا دی، دا به اوس مونږ به څه معلومو؟ دا به په دې ورنیر سکیل نه معلومو. که چېرته فرض کړه دا 1.5 ته اگزیکټ وي، بیا ورنیر سکیل ریډینګ ته ضرورت نه وو، خو دا نه دی، نو اوس به دا مونږ څنګه معلوم کړو؟ نو تاسو په دې ورنیر سکیل داسې یو ډیویژن وګورئ چې هغه د مین سکیل سره بالکل کونسایډ وي. نو که تاسو دې ډیویژن ته خیال وکړئ، دا ډیویژن نمبر 1 2 3 4 5 6 7، دا 7 ډیویژن بالکل د مین سکیل ته سره دا کونسایډ دی. نو تاسو به د ورنیر سکیل ریډنګ والی 0.7، دا 0.7 ډیویژن په دې باندې رالی که نه. اوس به تاسو څه کار وکړئ؟ فارموله زموږ سره د دې داسې ده چې مین سکیل ریډنګ پلس ورنیر سکیل ریډنګ ملټیپلایډ بای لیس کاؤنٹ آف د ورنیر کیلیپر او پلس ماینس 0 ایرر، دا زموږ سره سره د میجرمنٹ فارمولا ده. نو مین سکیل ریډنګ زموږ سره سره راغلی دی 1.5 ملی میټر، او پلس ورنیر سکیل ریډنګ زموږ سره راغلی 0.7، او ملټیپلایډ بای لیس کاؤنٹ زموږ سره د ورنیر کیلیپر سره 0.1 ملی میټر دی. اوس دلته خو زموږ سره ایرر نشته، لہذا دا ټرم به څه کوو؟ دا به کینسل آؤٹ کوو. اوس تاسو خیال وکړئ 1.5 ملی میټر پلس 0.7 لا چې په 0.1 کې وزر ورکړي، نو 7 کم 7، دا به 7 راشي، خو پوینټ سوین سي پس دی 1 دا دی 1 دا دی، نو دا به 2 راشي، نو 0.07 ملی میټر رالی. اوس تاسو خیال وکړئ چې دا 1.5 دا جمع کوي د 0.07 سره، دلته زه د ځانه 0 یو شم لګولی چې دا بنس شي، نو 7.5 ملی میټر دا سره دا د دې مارکر د دې سر سره دا ریډنګ دی. پوهېږئ په دې که نه؟ ښه، اوس زه داسې کار کوم د دې دا انټرنل ډایامیټر معلوموم، انټرنل ډایامیټر د دې سر دا معلوموم چې دا څنګه دی. نو تاسو به دا کولاو کوي، صحیح شوله، دا دې کولاو شوله. اوس به څه کار وکړئ؟ دا سکرو به تاو کړئ چې دا مخکې وروسته نه ځي. اوس تاسو خیال وکړئ په دې کې، تاسو دې ته اگزیکټ خیال وکړئ، نو دا بالکل په 1.5 باندې ولاړ، دا بالکل د دې ورنیر سکیل دا فرسټ ډیویژن چې دی دا بالکل څه ته میلاو دی 1.5 باندې بالکل کونسایډ دی. نو اوس دلته موږ ته د ورنیر سکیل ریډنګ اخیستو ضرورت نشته، دا به زه ډایرکټ والم 1.5 ملی میټر. پوهېږئ که نه؟ که فرض کا دا زما سره څه وی لږ مخکې وروسته وی د 1.5 نه، دلته اوس اگزیکټ زموږ سره سره 1.5 ریډنګ دی. که فرض کا دا اگزیکټ نه وی، نو بیا به ما څه کولی؟ که دا 1.5 نه وی، نو بیا به ما دا ورنیر سکیل ریډنګ دا به مې اخیستلی. اوس فرض کا زه په دې باندې ډیپت معلوموم، زه فرض کا په دې باندې اوس د دې څه معلوم کوم؟ د ډیپت معلوم کما چې ډیپت دې څومره راځي. نو ګورئ ښه، بالکل دا مزید په دې کې نور څه کېږي نور نه نوځي د دې زه پورې شلو. نو زه به دې دا ډیپت معلوم کما چې دا څومره دی، نو زه به د دې مین سکیل ریډنګ ته وګورم چې دا څومره دی. د مین سکیل ریډنګ ته تاسو خیال وکړئ دا زما سره څومره رالی 2.1، خو دی د 2.1 نه لږ ورسېوا دی، نو زه به 2.1 مین سکیل ریډنګ به څومره شي؟ مین سکیل ریډنګ به راشي 2.1 ملی میټر، 2.1 سینټي میټر، ځکه چې دا خو 10 ملی میټر دي. په فرض کړه زه دا څه والم؟ 2.1 سینټي میټر والم، ځکه چې دا خو سینټي میټر ته کنورټ شو که نه. ښه، اوس به داسې کار وکړئ چې د ورنیر سکیل داسې یو ډیویژن به وګورئ چې دا د مین سکیل ته سره دا بالکل کونسایډ دی. نو که تاسو په دې کې خیال دی ته وکړئ که نه، نو په دې کې بالکل دا 2 ډیویژن نه دی په دې ورنیر سکیل کې، دا دې ته بالکل کونسایډ دی. نو د ورنیر سکیل
ریڈنگ بتا سوال ہے ٹو ڈویژن دینے دا بول کے ٹو ڈویژن شلم وس فارمولا سرا چی مین اسکیل ریڈنگ پلس ورنیئر اسکیل ریڈنگ ملٹیپلائڈ بائی لیس کاؤنٹ پلس مائنس زیرو ایرر دے نو مین اسکیل ریڈنگ 2.1 سینٹی میٹر دے صحیح شولا پلس دا دی ورنیئر اسکیل ریڈنگ سمرا دے دا دا ٹو بشی او ملٹیپلائی بائی لیس کاؤنٹ سرے 0.1 ملی میٹر او زیرو ایرر پری کے نشتا ضرورت نشتا وہ تاس خیال ہو کہ دا سینٹی میٹر دے او دا ملی میٹر دے نو تاسو سکار وہ کہ دا یا سینٹی ملی میٹر تھا بدل کہ یا دا ملی میٹر سینٹی میٹر تھا بدل کہی فرض کا زیادہ سیولی کما چھ 2.1 یا فرض کا زیادہ دا سیولی کما چی دو دو سو پوائنٹ ون دیکھا چپ یو سینٹی میٹر کی زمین سے 100 ملی میٹر آئی دس ہی دا براش زما سر 20 بیس صحیح شولا اشاریہ 1 ملی میٹر دیکھا چی 2.1 لا بس کے زار بول کے پا دس کی نو دس ایکم دس زیرو آ گئے ایک دس لو دس دونا 20 اور 1 21 ساری دار مانگ سے سر آ گئے دا 21.0 ملی میٹر را لے صحیح شولا او پلس دا براشی 0.2 ملی میٹر بشی نو اس چی دا 21 سرا 0.2 ملی میٹر جمع کئی 21.0 ملی میٹر او پلس 0.2 ملی میٹر دا براشی 21.2 ملی میٹر دا بد مسراشی 21.2 ملی میٹر بدا دا مسرا راشی دا دی لینتا